دې دغه ته راشي نو دې create focus node وی جوړ کا دا دی focus node جوړ کو دا په init state کې initialize کو دا declare کو دا initialize کو خبر پر dispose کې dispose کړی دی او pass the focus node to text field focus node my focus او چې کله بټن کلیک شي نو my focus node dot request focus وی ساينس جوړو شل سایت ته ټیک تا چرته جمله ان خلو یا سب بس سرچ کونو بهترین دغه پکې همدا دی نو دا سټیټ فل ویجټ دی کنه نو دې کې چې وځه ولي کما کنټرول وی صحیح ده او دې کې یو فنکشن دی init state او په init state کې څه کړی دي دې کې initialize کړی دا focus node ټیک شو او بیا چې کوم text field دی دته څه ویلي دي focus node my او دا ویریبل ورته پاس کو آبجیکټ هم ورته پاس کو ٹھیک ده اوس چې کله بټنه ریسیټ شي ریسیټ چې دنه پس بسولو کو my focus node dot request focus زدم کارو هذا forms زر في الكوما دا save شو record ٹھیک ده اوس let's suppose دې ځای کې ما ټیک ده کرسر کم ځای کې دا ځای کې او زه چې دا ریسیټ کما نو فارم ریسیټ شو او کرسر چرته لاړو دغه ته لاړو کیبورډ نه زوم تجربه کامیاب شوه